د نیو سپری چینل دونکو سلام وخت مو په خیر ستړي مشه په موکړې څلاندو مهمو خبرونو ته کندهار کې ماین چودنو دولسو کسانو ته مرګ ژوبله وړوله تیره ورځ د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ اړوند ژوند هدیره او ببرو سیمه کې پر وزرنج او موټر سایکل کې د ځای پر ځای شوي مینونو چودنې کړې چې له امله شپږ تنه ملکیانو خپل ژوند بایللی دی. بلخوا د کندهار د عامې روغتیا مسؤلین وایي د یادې ولسوالۍ د نګهان خلیشیک او منارې کلیو څخه شپږ تنه ملکي وګړي د ماین چودنو له امله په ټپي حالت کې ورانتقال شوي دي. امنیتي مسؤلین له عامو خلکو غواړي چې دوی له اجازې پرته خپلو سیمو ته د بیرته ګباره ګرځېدو هڅه ونه کړي ځکه ګڼ نور ماینونه اوس هم کلیو کورونو او باغونو کې پاتې دي. ارغنداب ولسوالۍ پنځه ورځې وړاندې له طالبانو څخه پاک اعلان شوی خو د ښودل شویو ماینونو د شنډولو عملیات اوس هم دوام لري. بلخوا د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند ډاکټر نعیم ویلي چې دوی د اپریل میاشتې په شپاړسمه نېټه په ترکیه کې جوړېدونکي کانفرانس کې ګډون ته چمتووالی نه لري. نوموړي زیاته کړې چې کاله دې وروسته پر بل تری غونډه جوړېږي په اړه د دوی مشوره روانه ده او کله چې پریکړې ته ورسېدل نو اعلان به یې کړي. او د بهرنۍ چارو وزیر حنیف اتمر له زلمی خلیلزاد سره د ترکیې ناستې پر اجنډا او د غونډې لپاره پر چمتووالي خبرې کړې دي. په دې ناسته کې دواړو لوریو په ترکیه کې د سولې خبرو لپاره پر چمتووالي د خبرو اترو پر ترکیب د غونډې پر اجنډا د افغانستان اسلامي جمهوریت د سولې پلان او د غونډې پر پایلو خبرې کړې دي. په دې ناسته کې دواړو لورو د ملي سیمه ییز او نړیوال اجماع پر اهمیت باندې په ټینګار سره هیله څرګنده کړې چې د ترکیې په غونډه کې د سیاسي حل پر اصولو او اوربند باندې موافقه وشي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښه چاره.